امام ترمذی رحمه الله حدیث مبارک نقل کړی دی. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ان اول الناس بيوم القيامه اكثرهم علي صلاه، او كما قال نبي كريم صلى الله عليه وسلم مبارک فرمای: د قیامت ورځ به هغه انسان زما خوا ته ډیر نږدې وي چې څوک په ما باندې کثرت سره درود شریف وایي. مسلمانانو ورونو، درود شریف داسې یو عبادت دی چې الله جل جلاله د خپلو بندګانو ته حکم کوي چې تاسو منز وکئ، الله پاک حکم کوي چې تاسو زکات ورکئ، الله پاک حکم کوي چې تاسو روژه ونیسئ، الله پاک حکم کوي چې تاسو حج د بیت الله وکئ، الله جل جلاله حكم كتاسو دا إعلان كلمة الله ناموس محمد صلى الله عليه وسلم بنوم باندي دا جهاد ميدان تلارشي. لكن الله باك چرته هم پا قرآن و مجد كداس ندي فرمائلي كي ايز ما بندگانو تاسو هم منزعو كي زم منزكوما، تاسم زكاة ور كي زم زكاة وركوم، تاسو هم حج د بیت الله او که زم هم حج د بیت الله کوم. الله داسې چرته هم په قرآن شریف کې نه دی فرمایلی چې تاسو هم روژه ونیسئ زه هم روژه نیسم. مسلمانانو ورونو، یو درود شریف دی. الله جل جلاله فرمایي: ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله فاق فرمای چې زه او زما پرشتې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود او سلام وای. یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. ای د ایمان مالکانو، تاسو هم په نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود او سلام وای. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ته صحابه کرام وای: دا الله پیغمبر چې کله تاسو په دنیا کې حیاتی نو موږ به تاسو باندې درود او سلام وایو. دا الله پیغمبر چې کله تاسو دنیا نه لاړ شئ، دنیا نه رحلت وکئ، نو بیا به موږ څنګه په تاسو باندې درود او سلام وایو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ته فرمایي: ان النبي كريم صلى الله عليه وسلم مبارك تفرمي: ان الله حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبياء. والله تعالى فتزمك بعد الانبياء الكرام عليهم الصلاه والتسليمات دا غوخچكم دا خوړلو دا الله حرم کړی دي. معنا دا چې انبياء کرام په خپل قبرونو کې جمدي دي. تاسو چې کله هم په ما باندې درود وای نو هغه درود ما ته رارسي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای: وفا الوفا علامه سمهودی رحمه الله حدیث مبارک نقل کړی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای: چې څوک زما قبر اطهار خوا ته رالی او په ما باندې درود او سلام ووي نو سمعته. نبی علیه السلام فرمی چې هغه درود و سلامو هغه زه اورمه. یو انسان داسې وي چې د نبی صلی الله علیه وسلم مبارک جنگلې مبارک نه، قبر اطهر مبارک نه لرې وي، افغانستان کې وي، پاکستان کې وي، هغه درود شریف نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي: ان لله ملائکة سیاحین فی الارض یبلغونی عن امتی السلام. د الله جل جلاله داسې پرشتی دي چې هغوی په دې لارو کوڅو کې ګش کوي چې څوک هم په نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود شریف ووایي هغه پرشتې هغه درود نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ته عرض کوي چې ستا پلانکي امتي په تا باندې چې کوم دی درود شریف وویلې. مسلمانانو ورونو، د درود شریف ډېر لوی فضائل دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي: که زما امتي یو ځل په ما باندې درود شریف ووي، الله جل جلاله به لس ګناهونه معاف کي، الله پاک به ورته لس نیکۍ ورکي، الله پاک به لس درجې چې کوم دی په جنت کې اوچتې کي. یو واقع به ستاسو خدمت کې عرض کوم. زمان په دې محدثینو کې یو عظیم محدث تیر شوی دی، امام حسن بصری رحمه الله نوم دی.
دی مبارک ته یو بوډۍ زنانه راله وی حضرت زما لور وفات شوې ده نو ما سره ډېر غم و درد دی د هغې په فراق باندې ډېره غمجنه یمه زه وایم که چېرته الله پاک د خپل لور ماته خوب کې را وښوده نو زما دا غم به څه ناڅه کم شي نو اولیاء کرام د الله پاک چې کوم پاک بندگان دي هغوی ته د لارې ګودرې ورونو معلومې دي امام حسن بصري رحمه الله ته فرمایي وی مورې کور ته لاړه شه ماسخوتن چې کله اوده کېږي نو څلور رکعته نفل مونځ وکړه خو چې کله اوده کېږي دې نه مخکې څلور رکعته نفل مونځ وکړه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود شریف وایا د دې په حالات کې اوده شه نو الله پاک به درته د خپل لور خوب کې چې کوم دی وښایي ورونو د زنانه همدغه شان طریقه کار د عمل وکړو نو الله جل جلاله ته د خپل لور خوب کې وښوده ګوري چې د خپل لورې یو عظیم عذاب کې مبتلا ده د غریبې د غم نور هم زیات شو سحر راله امام حسن بصري رحمه الله ته وایي وی حضرت الله پاک راته د خپل لور خوب کې وښوده ګورم چې ما دا لورو ډېره یو عذاب کې مبتلا ده زما خو دا غم نور هم زیات شو امام حسن بصري رحمه الله سره هم فکر پیدا شو نو امام حسن بصري رحمه الله ته الله جل جلاله هغه ټول مقبرې والا قبرستانو ته امام حسن بصري صاحب ته الله پاک په خوب کې وښودو ګورو چې هغه قبرستان خلکو خوشحاله دي او د جنت خوشحالو کې دي نو امام حسن بصري رحمه الله ته الله د دې زنانه دا لورو دا هم خوب کې وښوده امام حسن بصري رحمه الله فرمایي چې ما ته پوښتنه وکړه چې تاسو باندې خو عذاب نو وی بالکل په موږ باندې عذاب و خو انسانو په دې قبرستان باندې یو کس تېرېدلو په نبي کریم صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود ووي او بیا یې د دې ثواب د قبرستان والا د مقبرې والا ته وبخو نو الله جل جلاله چې کوم دی موږ ټول قبرستان والا نه د عذاب چې کوم دی د الله پورته کړه مسلمانانو ورونو دا د درود شریف برکات دی د دنیا دا ژوند ډېر محدود ژوند دی هر وخت کې دا خپله خوله د الله په ذکر باندې چې کوم دی دا تازه کول پکار دی په نبی علیه الصلاة وسلام مبارک باندې درود شریف ویل په کثرت سره د دې ډېر لوی برکات دی نبی علیه السلام فرمایي چې یو انسان ما باندې ډېر درود شریف وایي نو قیامت ورځ به دغه امتي زما خواته ډېر نږدې وي و آخر دعوانه.